السلام علیکم ملګرو دا ټیم مونږ راوتي یو بس چکر دی مازدیګری دی او دا مونږ سره یو ځوان دی نو الله وله خیر کا ودیکا ورکو نو بس اتک پتا سره خبرې کوي اتک پتا سره خپل ایکسپیرینس شیر کوي چې څنګه تاسو دا السلام علیکم څنګه چل ورونو دوستانو بایګانو څنګه خیر جوړ طبیعت مخلي بس روان یو په چکر روان یو پوه شوې الله دې خیر وکړي اتې کې کوره راویښ کړې پوه شوې په چکر مو یو هغه خپل مقام لا رسو او دغه دې کې ورسره زمونږ لږ کار هم دی پوه شوې نو کوم اتک سلې کور یاره هغه غیب شو کور لا مې راوستي سلې کو اتک دې څه کوي ته راشه کور ما خو دلې چې په غونو به څوک مړی ها دا مونږه مازدیګری دی او اندې کور له راتلو دی هلکان وي توتین الو نو دا سړی توتین الي دا ووي زه که خیر یو توتین دا کور اول دلی او اوس هغه دی کې دی نو دا مونږ اړین یو چې دا څنګه چل نور لیم زه بس راځم ګوره توتین موتین نه الو داسې ما وي چې مړه راوځی څه په چل مې راویستی دغه دا توتین دغه دی کور دی اینا مخکې تللی دی او د بګي غرضان دا ورسره کوډ راکو شوی ده خو بس نو بس دا اخیرنی مازدیګری دی نن سبا کخیری نن د خالی ورځ ده او سبا کخیر روجه مبارکه به شروع کیږي نو بس دا رامین میزان سره ټول را روان کوم چې لږ وګرځو ایکسپیرینس وشي چې لږ خوشحال شو بیا خو نه شو ګرځېدلی بیا به کخیر اختر کې ګرځو بس او د بیزانزم په بو روجه نه ماتېږي ښه دا خبره ګورئ اته که لږ دا مسافرو خندو ګوره هغوی غریبانان خپوي مسافرو خان دی بس ښه او که نه مونږ لا ګوره خان دی مړه یو داسې خندا خبره وکړه چې هغوی به تا ګوري که نه بابا سره خو چې میلو نه چې بابا سره میلو شو بیا به ټولې خنداګانې به زمونږ به کار صحیح سبا روجه ده دغه بیا دې خوا راغلې دا مونږ ډېر لرې ځینې دغه دې نه اخوا زیرې ازاهیل دی او مونږ دې خوا په کندو راوړي د شو کړو څه قیمت نشته دا اندې یو هلک وي چې زه طوطین علم اندې یو او دا به اوس طوطین وړي خو کوي ورسره اله ماشاءالله دیواله راشه کنه ستېری بابا څنګه ښه جوړې طبیعت دې ښه دی بس دا هلکانو وي لږ ځو چکر به مو یو طوطین هم ګوري نو بس کنه مونږ په بابا چکر وایو مسله یاره والله په سیلاب دی نه بعد به کې اوس به بسو به راولو بس اوس به زه باره پنچر دی نو الله دله خیر که ماشاءالله ماشاءالله بابا ښه سیټ اپ جوړ کړی دی د لیدا وګوره بره یې ښه سیټ اپ جوړ کړی دا مونږ راغلي ښه شوقین یو بس رالو ځان مرو رسولو مړه اول هغه طوطین ګورو څه شوه ما کو هلکه جیب له دې واچولو موږ غلط دا د دې نامه څه ده طوطین څه شو ماشاءالله ماشاءالله دا طوطین له صرف ځای جوړ کړی ملګرو تاسو کتلی شئ دا زمونږ په ازاخیلو کې سیټ اپ شوی دی دا زمونږ په ازاخیلو کې سیټ اپ جوړ شوی دی او تاسو له ښیو چې هر رنګه شوق شته دی د خلکو دا وګوره څنګه مټکۍ یې وړې لګولي دي خبې دی طوطین له اول هیلوګر ټول دننه شوي دي ماشاءالله ما د کوترو شوق خو زه نه لرم خو دا طوطین زما اصلي ماشاءالله انشاءالله چپ شه دا اوازونه چې د دا غټ خولو والا طوطین دي هغه چې هغه څه یې خوښوي
زه چې ملګرو له وخیم تاسو کولی شئ بابا ماشاءالله نو کمالونه دې کړي نو بابا که خیرې چې مونږ سیټ کو که نه نو تا نه به دا روغه پنجره که خیرې وړو خو بس چې زه لا سیټ کو ها اوس کې ماشاءالله کې ډېر دی اوس هم پکې ډانګې مانګې نه دي لګېدلي هلک راوړو باړو توتیان هم نشته دومره نه دي ما بس توتین دې لا ډېر نه دي خو مټکرې ولا ښې ډېرې جوړې کړي نو دا ټولو جوړي نو بابا توتین دې څه که دا خو لږ شوي دي یو خط والله سم نه شو سم خرڅ کړي وو الله نه مې چې راخېږو هغه وخت مې خرڅ کړي وو خو دې کې ډېر نقصان پنجره کې دې کې ډېر نقصان ها زه ملګرو بس بار مو بس دا زمونږ د کلي ماحول نو دا زمونږ خپل ازاهیلو کې دا سیټ اپ جوړ شوی دی او بس واچې څوک خلک پارمینګ دی واره کوترې دي هغې نه مې بیل دی کوترې دي راځه کوترې ولا